إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويزع به آخرين أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. جناب صدر مجلس یقیناً ڈیر صاحب قدر صاحب وقار علماء کرام د دې علاقې او د کلی د محلی ډیر غیرتمند او پښتنو مسلمانانو ورونو نن ستاسو دې مدرسه کې او ستاسو دې جامع مسجد کې ستاسو د سترګو د وړاندې ډیرو ماشومانو قرآن کریم تکمیل ته ورسولو او د تکمیل هغه مراحل هم ستاسو مخې ته تیر شو. ما نه مخکې حضرت اقدس مولانا محمد عمران صاحب حفظه الله تعالی او زمونږ حضرت صاحب هم تفصیلی خطابات تاسو ته وکړه او په مختلفو موضوعاتو باندې د ختم نبوت په موضوع باندې د وراثت په موضوع باندې او د قرآن کریم د اقدار په موضوع باندې عزیزانو اغین بعد دی ما تا دعوت را کړو شاعر محترم هم د امام الانبیاء صلی الله علیه وسلم په ختم نبوت عقیده باندې ډیر خولی اشعارو کې یادګرنه او ډاټګرنه ورکړه. اوس عزیزانو زدا ویل غواړم چې څنګه دی عارضو کړو دی فرمایل چې دی ماشومان او تاسو وګورئ پټه پټه ماشومان دی زمونږ مخې ته چراتلل. ما خو ډیرو ماشومانو د بګې داوم وی چې بچی ځان بچ کوا څوک دی جیب کې وانه چي دومره پټه پټه دی قران کریم دی پسینو کې واچولو. قران کریم 6666 آیاتونه د دې دی جبو نه تیر شو د رب کریم هغه کتاب چې د کائنات یو کتاب کاغه آسمانی دی منزل کتاب دی کاغه غیر آسمانی غیر منزل کتاب دی څومره کتابونه کاغه دارستو 43 راواخلی کدلوی لوی البیرونی راواخلی ابن بطوطه راواخلی د ټامسن کتابونه راواخلی د دنیا د لوی لوی مورخینو کتابونه هم راواخلی د دنیا د لوی لوی فلسفرو کتابونه راواخلی او کدا سی د یو یو د لوی لوی قیمت والا قدر والا ډاکټر وی سکالر وی راغی کتاب راواخلی. لیکن عزیزانو د قران کریم یو یو آیت ته قسم دې کرسی د قران د یو آیت مقابله نشی کوله. ما سره انګریزان ملاو شو لندن کې داغی په چرچ کې ما ورتوي مې قران کریم تاسو ته تا دنن 1500 کال مخکې یو ارشاد فرمایلو او قران کریم ویلو چې بر رفعه الله الیه حضرت مسیح علیہ الصلات والسلام عیسی علیہ الصلات والسلام په صلیبه نه نه ختله بلکې هغه موږ اسمانونو ته ځان طرف ته راغخته دي. مې تاسو ټولو د دې مخالفت کولو تاسو وی چې حضرت مسیح علیہ الصلات والسلام موږ په صلی کړه دي يهوديانو په صلی کړه دي. مې نن تاسو هغه مورخین را پاسېدل څوک د برټانی کا پنوم باندې څوک د ایتکس پنوم باندې څوک د ریلجن پنوم باندې څوک د جارج برنارد شا پنوم باندې. مې دا ټول انګریز مورخین دي چا انسایکلوپیډیا لیکلې ده چا د تاریخ کتابونه لیکلي دي ستاسو په چرچونو کې نن محفوظ پراته دي او د دې دا اقرار دی چې عیسی علیه الصلات والسلام په صلی باندې نو ختلې بلکې حضرت عیسی علیه السلام په ځای باندې شمعون قرینی هغه ته صلی ملاو شو وا. ما ورته وی 1500 کال مخکې زما د قران اقدار زما پیغمبر بیان کړو 1500 کال مخکې د انبیاو شان زما پیغمبر بیان کړو لیکن تاسو نه منلو. بیا د لندن په یو چرچ کې ما انګریزان راجم کړ ما بیګا تی مرګری والے تم دا خبره کړې وا او یقینا دا مې په بیلاروس کې په یو چرچ کې د بیلاروس کیپیټل د مینز ورتوي. ما ورته ماسکو نه سن پیټرزبرګ ته سفر وکړو سن پیټرزبرګ ته ځکه لاړم
چلتا قرآن کریم رنبے پا دنیا کے پا گٹا باندی لکلے قرآنو تقریبا 900 کلومیٹر دا ماسکو نو ورتا بیا دا علتا نا 1400 کلومیٹر منگا بیلاروس تا اکڑو پا بیلاروس کے داغی اخیری کیپیٹل چکم مین زورتا وی چا پاغی کی یو دا مسلمانانو جماعت عبادت خانہ نشتا او اگا دا پولینڈ پا بارڈر باندی دے سلور چرچو نا ماو قتل منگ سر آغا وقت اگی پا بیلارس جبا کے خبری کولے پا ٹرانسلیٹر باندی ور سر خبری کو ما غی راجم اکڑو ما ورتوی اگا پادریانو تا میوے دا لندن پادریانو تا میوے ما ورتوی میں زما دا ملنگان علماء کرام چہ دا پسرونو پٹکی والی دی دا ملنگان دا سری گریوان والا ٹول اور رزد دی پا جب باندی دا اللہ فرمان قرآن کریم موجود دے حدیث موجود دے لیکن دا دنیا کفر ہری او ظالم دو تا دیشت گردم وئی دی تا ٹیررسٹم وئی اگر چہ زما مدرسی تا سو گویز ٹوکی زما یو یو مدرسی تا دارلو میں دیوبند نے راواخلا زما یو یو مدرسی تا رازا حتی کی دارلو میں دیوبند کم پا اندی پا 1875 کے چہ کلڑم بنے طالب علم داغی نفاضل کے دو داغنم محمود الحسنو پاغ وقت کے وائسرا یا فتر پردیش داغ مسٹر اسٹریچی نمو داغ یو کارندہ یو جاسوسی ہو داغ جان پامر نمو داغ جان پامر خپل اقتباسات پا خپل کتاب کی لکلی دی انگریزی جریدہ کے موجود دی زما مسلمانان علماء ندی بیان کری زکا چی پاغی تا دا شک پا بنیاد بکتیشو پا 1875 کے چکل وائسرا یا فتر پردیش مسٹر اسٹریچی خپل یو کارندہ چی داغنم دے جان پامر دارلوم دیو بنتے اولے گلو وے پا 1866 کے دانار دون اعلان دی دو کسان ناس دی یو استاز دے یو شاگرد دے داغنم محمود دے ددنم محمود دے 1875 کی پورا 9 کال بعد داغین یو طالب علم فاضل کی گی خود و سلور کمری پا کی جوڑی شوی دی لار شو گو را چی پدی کی کم اکٹیویٹیز چلی گی اگا چی کل لارو داغا غا خطو سم دا انگریزانو پا جریدو کے موجود دے دا انگریزانو دا تاریخ پا کتابونو کے موجود دے اگا وا اسرائے آفتر پردیش مسٹر اسٹریچی تم یو خط لکی او تاج برطانیہ تم لکی وی کچری تاسو دخپل سکالر نا سکالر جوڑو لغواڑی تاسو دخپل ڈاکٹر نا ڈاکٹر جوڑو لغواڑی خپل انجینئر نا انجینئر جوڑو لغواڑی او کدا سے دخپلی او لوی سڑی نا ما دا گلاسگو یونیورسٹی کم دا خبر اکڑی وا او ما دا بریڈفورڈ پا یونیورسٹی کم خبر اکڑی وا اگر چی اکسفورڈ یونیورسٹی تزکل لالم التما تا موقع ملاو نشوا دا ہانزو پا یونیورسٹی کم ام کڑی وا اگور لاغل آدیکل چی کم کئی پا غلی کلو کی اغبا قیدہ بیانی اغوی که دخپل سکالر نا سکالر جوڑو لغواڑی پروفیسر نا پروفیسر جوڑو لغواڑی ڈاکٹر نا ڈاکٹر جوڑو لغواڑی دارلوم دیوبند تے کم از کم 2 کالو لولے گا چی تربیت ورتا حاصل شیش سبحان اللہ منوی نسم بچگا باندے سم نور بچگا باندے دیر خلق مونگنا دا تپوس کے دارلوم دیوبند سنگ جوڑ شو کم زینہ راغلو زدار لو می دیوبند کے اون پے وخ کے ما سبق وے سلو گوند وخ ما سبق ال تد حدیث وے لو نہ دار لو می دیوبند نہ د کانلی پروڈ باندے یو کوئے می ولی دو پے یو بیا بان کیو د دغه کوئی پغاڑ باندے یو سڑے ناس دے اوبر او باسی پاگ زمانہ کی اوب بنوے پا دغا علاقو کے لکہ اسم پڑیرو علاقو کی اوبنی خلق لر لر نا اوبر اوڑی دے کوئی تناس دے بوکر او باسی ہر سڑے رازی اغل اوب ورکی ہر یورا روان دے بھائی جان ذرا پانی پلاؤ اس کو بھی پلایا اس کو بھی پلایا ہر ایک کو پلا رہا ہے دیکھتے دیکھتے کچھ طالب علم آ گئے حدیث کی بڑی بڑی کتابیں زحیم کتابیں بغلوں میں لے کر جب پہنچ گئے ایک طالب علم نے کہہ دیا میاں جی ہمیں بھی ذرا پانی پلاؤ اس کو بھی پلایا دوسرے نے کہا جلدی جلدی پلاؤ ہاں بیٹے میں جلدی جلدی پلا رہا ہوں اگر یو طالب علم دے بلتا وی وی شاہ عبدالغنی دے دنیا نہ لاڑو وفات شو اس بد حدیث دا زخیم کتابونا غڑ غڑ کتابونا منگتا سوک پڑا وی چاچا جی میں عجیب بوقیرا اباسی اچانک سر را تاوکڑو ورتے وی بچی ادا کتابونا بزا پڑاو کم اگر ورتو وی استا جی وہ میں جی یہ کوئی بغدادی قائدہ نہیں کہ آپ پڑھا لیں گے یہ کوئی نورانی قائدہ نہیں کہ آپ پڑھا لیں گے ویدا خو قائدہ علیب بات آسان دی چتے بے پڑھاؤ کے دا خود حدیث و غٹ غٹ کتابوں نے دی ورتے وی بچیا ما نہ ہوا یا کچرے میں پڑھاؤ کڑل نو بیا بیرا نہ ہوئے کہ نشم پڑھاؤ لے نو پری بیگ دی کتاب کلاو کڑو دا سرنا وی نہ بچیا شاہ عبدالغنی چے در تکم زے سبق پری خو شاہ عبدالغنی سوک دے ول پدیم زان پویا کئی شاہ عبدالغنی دے شاہ ولی اللہ نو سے دے دا شاہ عبدالغنی پلار چے دے شاہ اسحاق دے دا شاہ اسحاق نہ مشر پلار دا گچ بیا دے اغا شاہ عبدالعزیز دے او اغا بیا دے شاہ ولی اللہ زو دے دا سلور وڑ قبرونا پ دلی کے پمک پ دلی کے بمقبرہ شاہ ولی اللہ
کې موجود دی د شاه ولی الله د قبر په خوا کې ما د شاه عبد العزيز داغه قبر مولیدو شاه اسحاق قبر مې ولیدو شاه عبد الغني قبر مې ولیدو ما ورته د قران تلاوت با قاعده کړو هغه ورته وای وای دا د شاه عبد الغني چې کتاب د میاں نه کولاو کړو هغه مې اجي چې کم بو قیرا او باسلی کتاب ورته چالو کړو چې کتاب وی یو حدیث وی بل حدیث وی حدیثو کا سلسلہ چلتا رہا ایک کے بعد دوسری ہوتی رہی دوسرے کے بعد تیسری ہوتی رہی سلسلہ چلتا رہا چلتا رہا چلتا رہا جب دوپہر کا وقت آیا حدیث کی کتاب بند کر دی او بیٹے میں اور کل پڑھا لوں گا اغا طالب علم ورتوی چکم ورتوی دا بغدادی قاعده نه دا اغا ورتوی استاد جی لگنورم پڑھاو کا ډیر مزینن کړي دا وینا بچی بس نن لدا بس دے سبب نور دا حدیثو نور حدیث به پڑھاوم ورتوی استاد جی دومره راته وایا یا خو تشا عبد الغنی عبادت بدل کړي دا یا ته د شاه عبد الغنی استاد دومره خپل انداز کې تامن ته حدیث پڑھاو کړو اور له جواب ورکې نه هی بیٹے نه مې شاه عبد الغنی نه مې شاه عبد الغنی کا استاد بلکہ یہ کتابیں میں دو دو مرتبہ شاہ عبد الغنی سے پڑھ چکا ہوں میرا نام قاسم نانوتوی ہے سبحان اللہ قاسم نانوتوی سوک دے زمنگ دی بچوں نہ خلق دپوس کی اکثر بازی زیونوں کے نم نالم کم و زیونوں کے ورتوی زمنگ دے پیغمبر نم سے دے دے ورتوی قادی اعظم محمد علی جناح زدہ تپوس کوم زمنگ دا دارلو میں دیوبند بانی سوک دے نو چی دے دا جواب ورکو لشی چی قاسم نانوتوی دے پا 1857 کے زمنگ علماء ٹول دا انگریزانو برانی ول دا سور پا سرمن کی بے بن کرل خنزیر نا بے سرمن کلاو کلا عالم بے پکے بن کلو بیا بے پی دا پاس او گنڈلا دا تاریخ اوراکو نا تخبری آ بے پی دا پاس او گنڈلا بیا بے پی تیل وارول بیا بے ور تور بل کلو آگا عالم بے اس وزولو سلور لک علماء پا دی انداز باندے انگریزانو سوزو دی د دلی په جاؤ مسجد کې زوالاړم د دلی جاؤ مسجد چې دا ډیر بره زما کې نه تقریبا 40 فټ بره دی داغه جاؤ مسجد کې یو تالاب دی ما د انډیا ملګری ودرولیو ما غی تاغه تالاب وخولو مې په دې تالاب کې قسم دی سلسل علما او نبه سرونه قلمول او په دې تالاب کې به کې خودل تنی به ورله ډیرانو نو تو غرزولې لیکن میری تحریک نهي رکی 1857 میں میری تحریک نهي رکی دلی سے لے کر خیبر تک کوئی ایسا درخت نہیں تھا جس پہ میرے اکابر میں سے کسی ایک کو لٹکایا نہ گیا ہو لیکن سلسلہ چلتا رہا 1866 میں دارالعلوم دیوبند کی بنیاد رکھی گئی 1875 میں پورے 9 سال بعد ایک طالب علم فاضل ہوا جس کا نام محمود الحسن تھا بعد میں وہ شیخ الہند بن گیا لیکن چلتے چلتے سلسلہ چلتا رہا نن پہ دنیا کے اگورا درینم لکد دارالعلوم دیوبند صرف شاخون موجود دی منگا سے دارالعلوم دیوبند آواز نہ اچتو ز لندن آئی ورتوی لندن برجم دے پاغزے کی یو پل لے چکل بحری جاز راشی فیری نو دا پل چے دے پدی گاڑی ولاڑی دا سی پل یو بل سرخ پے وستوی اچانک چے گاڑی راشی نو دا پل دا سی جدا شی چی جدا شی نیم آخوالاڑ شی نیم دے خوالاڑ شی او بیا پدا غزے کی اغا فیری تیر شی چی اغا تیر شی نو اغا پل بیا یو زی شی اغا گاڑی خپل زی لراشی نو تیری گی زد آغی تماشی لتلوم پدا غزے کی یو تاریخی یو زی و مدل تو سال دے ورتوی دا غی تماشی لم تلوم لندن آئی میم کا تو چی دا سدی لندن برج میم کا تو چی دا سدی پدا غ وقت ما دا آزان آواز وو ریدو ماس پخین ٹیمو زپ منڈا منڈا آزان آواز پس راروانیم پا ایسٹ لندن کی وائٹ چپل ورتوی نو میزان سر درج کا پا وائٹ چپل کی یو جاؤں مسجد ترا اور سیدم اغینا دا آزان آواز رات لو ما پا غیبان لوی لوی تورے اولی دی زچیل ترا اور سیدم سوچ کے لارم ما وینن پا ٹول دنیا کی یو افغانستان دے یو پاکستان دے یو انڈیا دا پا دی دریو ملکونو کی دا آزان آواز سوک نشو رکا ہولے اندرا گاندی لڈیر درخواستون لارل اغیوی آغا وقت کی مدنی وی دا ترتیب چالو کرے دے شیخ الہندہ اقدار چالو کرے دے آغا وقت وی اتاو اللہ شب بخاری پا دی مقابلی کری دی منگا ندے بند کرے شوی ننی نشو بندولے ماوی دا آزان آواز پا لندن کی دا مصبخین وقت کی پا ٹو لندن کی لوی لوی تورے لگی دلی دی آزان آواز خوری گی دا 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 چرچ آواز نن رازی دا چا دا مندر آواز نن رازی دا آزان دا آواز سنگ رازی آغا جماعت تا چلارم
جمعات دن نا ٹول ڈک دے باہر صفونہ لگی دلی دی خلق پروڈ باندے ولار دی ٹریفک جام دے خلق منس تا ولار دے انگریزان تماشی تا ولار دی انگریزان ور سراسی کل لاس پنا مگ دی کل رکو لزی کل سجدی لزی ما چو قتل پاغز ہے کہ ٹول حلال فوڈز چلی دل ما تا پوس اکڑو منز نباد ما ادا سوک دی جمعات چا جوڑ کرے دے اگی ما توی دا تبلیغ والے دی زچ کل دن نا لارم اگا دا بنگلہ دیش علماؤ ما غی نا تا پوس اکڑو ما ور توی فازل دا کم زینے وی دا دارلوم دیوبند نا فازلیم ما ور تبیا تا پوس اکڑو می دا اذان آواز دلتا سنگ تاسو اذان سنگ چالو کرے دے پلندن غند خار کے پلوٹ سپیکر باندے اذان آواز سنگ چلی گی اگا ما تا وی منگا چس وقت دلتا رالو جماعتم جوڑ کرو منگا لارو منگا لوٹ سپیکر لگولو اجازت نمیلاوی دو وی منگا دی اجازت دا پارا درخواست لکلو او دلندن ہائی کورٹ تا لارو ال تا منگ پاگا درخواست باندے دیکھ گوتے مو آخی دی لوٹ سپیکر کے چا گوتے ہوا لے خا جی خا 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 لوڈ سپیکر اسی میں اندو استاسو یا قادیانی یا چھے دبا کے گوتی ہوئے نو سمزائے تے اور اسے منگا خدای چھے یقیناً کدر تا ہوئے ہما ڈائری میں دے گاڑی کے براتا دا پہ یوں میاش کے 113 بیانات اولا دا صوبے او دا پاکستان ارگوٹ تزان رسول بیاغیل اتلل چھے پاگے کے بیا لوڈ سپیکر کار پریگ دی پرون چھے وا منگا تلاڑو اگے نرالو بغداد تا مردان بغداد کی لوڈ سپیکر خراب ہو دغسی بوٹے غندے شیلہ گولو الت نراروان شو رستم تا ختم نبوت کانفرنس ہو الت میو بوٹے غندے شیلہ گولو الت نراغلو دے دغ تا معیار تا پا معیار کیم لوڈ سپیکر خراب ہو اسی او بوٹے غندے سے سیزے لگولو الت نا منڈے تراغلو منڈے نا تیمرگری تراغلو تیمرگری پا غلوی جاو مسجد کے دو دنیا مخلوق پا دوارو چتو کی پزرگونو خلق لوڈ سپیکر دا سی بیکارا غندے شیلہ گولو الت نراروان شو منگ لاڑو سوابے تا دشپے سہر سوابے کے التا بیانو چھے التا لاڑو کالو خان تا اغیم لوڈ سپیکر بیکارا لگولو زان سرمے چھے دل ترالو چار چا پیرا میں اوکا تل ڈگ میں گنشتا میں مسلمانان دا خیر راجم دی قادیانے در تبیا لگولے دے اس دے زین امی دل تا نمی ٹیلی فونی او کس تمہیں سے جکڑو سوابے کے ماما خام بیانو ما وردوے لکا لوڈ سپیکر گوارے لکسا مو لگاوا چھے بمیاش کے ٹول اور رزد بندہ دے سینے نا دا آواز خیجی دے دا ملک گڑ گڑ تزان رسی سبان ابل اور اسچیدن واغا چھے دو دری زائے پروگرامون دلتا سوابے مردان التا نبیا پنجاب تزان رسول نماغ ملگری توے میں گردار وزے دیرے خطرناکی دی یاری نمونگا اوبم نسکو او چھے دے زائے کے پا لوڈ سپیکر دے لگ گوندے دا چلو کڑو بس کار دے ٹول گڑو اٹھ کڑو دے دا سی مثالی دا ڈمانو بانے تاسو تورے باجی وحی کنا وحی پی کنا وحی جواب را کئی نو وحی پی مکہ وی گوارے وحی با پی واللہ دے لکانو لقسم ورکوم دے پا دے خپل موبائل نگوری یو یو دے ما تا قسمو کی سلرا لکار گوری نگوری پنن دور کی تاسو قتل نہیں موٹر سکل خوشتا تاسو سرکا نا موٹر سکل کو ٹولو سرشتا کنا ننا صحیح جواب را کئی موٹر سکل اشتا ٹولو سرکا نا اشتا کنا ستاسو موٹر سکل نا بی ام ڈبلیو تیست لے شی نشید لے کنا ہوئی ٹولو ہوئی نشید لے موٹر سکل لے سما سیلے دا ستا موٹر سکل نا گرینڈی مخ کت لے شی ہوئی ٹولو ہوئی نشید لے کنا نشید لے کنا تیز ہوئی کنا مرسیڈیز بینز تینا تیز مخ کت لے شی نشید لے خوستا موٹر سکل دے چنچی نا نشی مخ کے دے مخ کے دے شی نشی مخ کے دے چنچی دے را تیز ہے یا پھر اس تیز صدر نہیں یا ہیٹ ہاٹ نورتا سو پوئے گئی اگین نشی مخ کے دے نشی کنا دا دا سب برکت تے دا دا دے خخت برکت تے چکمہ جیب کے پراتا دا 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 دے برکت تے اللہ دا دے برکت نمنگا و تاسو محفوظ و ساتی دا دی سیزن دے اللہ منگا تاسو محفوظ و ساتی اللہ دے پا دے ملک دا سے بلا راولی چھے دا انٹرنیٹ تے غیب شی چھے بیائی سوکوینی نا چھے انٹرنیٹ ستا ہوئی آمین ہوئی آمین ہوئی منگا تاسو با طول صحیح مسلمانان شو کہ دے بلا نخلاص شو منگا ہم چھے کم زینہ سو کہ پلا رچانا تا پوسو کہ جن استاسو دے چڑھائے تا خوچ راخے جے سڑے ہوئی کوئی کاف تا خیجم ما کوئی کاف تا سفر کرو زور تروان شو ہم دا غنا دا ماسکونا ماسکونا میں داغستان تا 35-36 گھنٹے سفرو کو میں خچکلے تا میں خچکلے نا دربین تا لارم 2 گھنٹے سفر میں ہو کو التنے میں مگار کس پس کے اودی سمندر وغی تا 1 گھنٹہ سفر اکڑو التنے روان شم چیچنی آتا
14 گھنٹے سفر میں اکڑو د چیچنیا نہ روان شو منگو شیتیا تھا دو دری گھنٹے سفر میں اکڑو التن وی شیتیا تھا میں دو دری گھنٹے سفر اکڑو التن میں بیا نہ گھنٹے سفر اکڑو دا اور سیدم فیتی گورس تھا فیتی گورس نہ میں دو گھنٹے سفر اکڑو نہ جگت تور سیدم د جگت نہ آخری البرس کوئی کاف تھا ختم خستاسو دے چڑھائے تھا چی موقع تل چی زمانگا ڈریور بھی ڈیر زور نہ اکڑو خود ریز علا پکی شاہ تلاڑ میں کوئی کاف نیم نمبر اڑو لے دے ماشاءاللہ ماشاء اللہ بیا دے نالے مورتا پمینس کے دنا اتفاق علامت لگو لے دے نالے چی غاڑی تے انو دا دے خل کو اتفاقی چی دا پمینس کی دے وی ماتا بے نرا پری دے غوی ماتا نو دا پمینس کی نو زمون گوندے سادگان چی پراشی گاڑی ورتا کس کی نو بیا تا سورا شے دیکا ورلور کے موری سے خپنے شے بس دا منگا کڑی دی کنا منگ تا پتا دا پلار دی نو کڑی خو تا کڑی دی کنا ندا دا سی ہوائی ٹول ہوائی نو ما خبر سکولا شورو خبر زما سوا تاسو نه یې رشوه وی مونږ د لندن های کورټ کې درخواست ورکړو سوچو کې خپل دین ته ګوره خپل دین ته سوچو کې وی ما د لندن په های کورټ کې درخواست ورکړو هغه درخواست کې مولي کل چې زما مذهب لوډ سپیکر دی وی غیراته وی چې تاسو مذهب خو لوډ سپیکر نه دی هم مسلمان عالم وی ما په دلیل ورکړو چې زما پیغمبر صلی الله علیه وسلم تشریف فرماو امام الانبیا صحابو نه تپوس وکړو چې دا مونز د پاره خلق را جمع کولی دی بس طریقې وی ټول صحابه فکرمن شو تبلیغ والا حضرات دا واقع ډېر خلک ذکر کوي د دې حدیث مفهوم ټول ملګری وی فکرمن شو صحابه چې کله غ فکرمن شو سحر یو صحابي راغې امام الانبیا ته وی ما بیګا د شپې خوب لیدلو پاغه خوب کې داسې الفاظ ما ته تلقین وشو امام الانبیا ورتوی بس دغه الفاظ او تلقین چې وشو نو ویدا اذان شو نو هغه ورتوی اذان زمونږ د مذهب حصہ ده مونږ به اذان کوو هغه کنا وینا دا اذان مقصد زما پیغمبر بیان کړو چې خلکو ته دا اذان आवाज رسی چې منزل راځي چې تماله لوډ سپیکر اجازه نه راکې نو خلکو ته دا اذان आवाज څنګه رسی د دې आवाज رسول قانونن زما د مذهب حصہ ده او تا ویل دي چې هر مذهب ته د کلاو आवाज کولو او د دعوت ورکولو اجازه ته ستا تاجی برتانیه ویل دي وی هغه های کورټ جج چې وغه په فیصله ورکړه چې او بالکل د لندن فلان کی جامع مسجد والا مولانا ما سر راغله دي د چې کوم دلیل پیش کړو دا مضبوط ته دیوبندی عالم تو گورا پا لندن کی پی دا اذان آواز چالو کرو آئے الحمدللہ سبحان اللہ دا سوکو ٹولو آئے سوکو نانا ٹولو آئے تیزو آئے سوکو دا دیوبندی لفظم تیزو نوی لک تیزی ہوئے دا زما دا دارلو میں دیوبند پر ورداؤ میرے دارلو میں دیوبند پہ رب کعبہ کی قسم میں ایسے دارلو میں دیوبند کا نہیں کہہ رہا میں جب دیوبند میں موجود تھا میں نے وہاں اکابر کے حالات اپنی آنکھوں سے دیکھی ہے کہ دارالعلوم میں کیسے کیسے اساتذہ ہے بیا چیز دا سے روانم یو جزیری تا روانم لندن نزی وکٹوریا تلاڑم دے وکٹوریا نا بیا دا سے برائٹن ورتوئی کرالی ورتوئی کرالی برائٹن سر نزدے آلیا فوائٹ یو جزیرہ دا آگئی تما فیری کی ٹکٹم اغسطے والتا روانم اچانک پا دا کرالی کی مدرسہ دا اغا مدرسے تلاڑم اگر مدرسے سر چھے باہر میں اوکا تل صرف دا مدرسے پارکنگ چھو دا پا دو جربہ کی موجود ہو پا دو جربہ کی وے سبحان اللہ دن نا چلاڑم قرآن تلاوت میں اوریدو قرآن تلاوت ماوی کی نے حذیفی تلاوت کی بل طرف نا آواز راغ ماوی کی نے عبد الرحمن السدیس تلاوت کی ماستر کی پٹی کڑی یو یو تلاوت میں اوریدو بیا میں اگر مولانا نا تپوسو کڑو میں تسو کے اگر ماں توید دارلوم دیوبند شاخ دارلوم زکریا پا افریقہ کے موجود دے وی ماں پاگی کی سبقو نا ویلی دی وی الحمدللہ ماں دا دیوبند نا سعادت حاصل کڑے دے سخیال مراغے عزیزانو دارلوم دیوبند چھ پا 1875 کے یو طالب علم فاضل کی گی پا 2020 کے الحمدللہ داغینا دا دارلوم دیوبننا الحمدللہ ثم الحمدللہ پا 2020 کے داغ دارلوم دیوبن صرف دا درینیم و لکن ازیاد شاخون موجود دیش وی سبحان اللہ ما نمخ کے حضرت او فرمائل تیر کال دا سعودی عرب حکومت را پاسے دو اعلان اکڑو ما تب گوری تول بما تا گوری دیخوا بنا گوری آخوا دیخوا نا گڑے خوتا سوار وقت بھی نہیں بھی نہیں یہ کہنا مار وقت بھی نہیں نوی نہیں ما تا نیغ نیغ گوری چی سو پوری زدلتا یم چی دلتا نلار شم بیارا تا ما گوری خیر دی بیا دی گڑے تا گوری
بیا به تاسو څوک په پړي راي سار نه کی چې د جماعت دی ګړای ته وګوري ٹھیک ده څوک څوک به ما ته نه ګوري لاس اوچت کوي څوک څوک به راته ګوري ټول نیغ نیغ به ما ته ګوري ٹھیک ده که نه ځکه اوس زه متکلم یم تاسو مخاطبین یی ما ته به نیغ نیغ ګوري بل زه میلمه یم بل زه به لږ ساعت بعد بیا روانېږم بل بیا دا پتن لګي زه کله راځم جمدی وم رالم هسې خو مونږ ته قادیانی وایي دې ځای کې به دې مړ کړم هغه ځای کې به دې مړ کړم مونږ ورته وایو نهی نهی جب خر ظفر اللہ پاکستان کا وزیر داخلہ تھا جب تمہاری یہاں منمانی چلتی تھی اس وقت تم نے میرے 10,000 اسٹوڈنٹ کو جو یونیورسٹی اور کالج کے اسٹوڈنٹ تھے ان کا گناہ یہ تھا کہ وہ نعرہ لگاتے تھے ختم نبوت زندہ باد تم نے ان کو قتل کیا گولیاں برسائی لیکن رب کعبہ کی قسم ہمارا جو موقف تھا اس کو تبدیل نہ کر سکے آج کیا تبدیل کرو گے منگلو موقف سوک بدل کی منگ کو مرگ دے خپل زینت گنو ہتھ کڑے د خپل لاسو زینت گنو بیڑے د خپل خپو زینت گنو چې د محمد رسول اللہ ناموس د پاری او منگ کو مرگ سره غاړه ورکو عبداللہ بن حذافہ رضی اللہ عنہ رومیانو راونی ولو چې رومیانو بوتلو وی قتل ورتا الله غل سقه ور کړي وا الله ورله یو مقام ور کړو الله یو باډي ور کړي وا د روم حکمران ورته وای ما سرا زما په مذهب کې شریک شاه او وای زمنګ عیسائیت قبول کا وی ز در لدا خپل غتما در کومه د حکومت غتما او وی ز تا سره په ځان سره په دې حکمرانه کې شریکو ما هغه انکار کړي بیا بیا انکار کولو اخر د روم حکمران وی دا حضرت عمر لګل او جماعت د روم حکمران وی دا دې دیګونا وی پاغي کې تیل واچوي دیګونو ته اور بل کړي چې کلا غ تیل په خټ کې دو شو د دې یو ملګری به زړندولو دیکته به کوزولو چې بهر به راي تو نو داغه به صرف اډو کی پاتیو غخه به نوا عبداللہ بن حذافہ نمبر راغه عبداللہ بن حذافہ داسې زوړن کړو سترګو نه اوخ کې روانې شوې د روم حکمران له فوجیان لاړل ورته وی د مسلمانانو غ قیدی خو د سترګو نه اوخ کې روانې شوې وی وېس پړې مالې راولې چې رائے وستو اته تپوس کوي ورته وی وی ستا سترګو کې اوخ کې رالې گویا زما موقف دی قبول کړو او ورته جواب ورکې وای زما دې د الله په ذات قسم هي مې اس لیے نہیں رویا مې اس لیے نہیں رویا آج عبداللہ بن حذافہ کا ایک جسم جل رہا ہے رب کعبہ کی قسم میں تو اس لیے رویا کاش میرے بدن پہ جتنے بال ہے ہر ایک میرا جسم بن جاتا اللہ کے نبی کے لیے سارے بال جسم بن جاتے اور سارے جسم میرے جل جاتے من خدا کا صحابہ پر وردہ انشاءاللہ ہوئی گئی کنا جعفر تانسیری دارلو میں دیوبند نہ انگریزانو گرفتار کرو چکلا انگریزانو دے پر ٹرین کی کین ہو لو پر ٹرین کی ورلے او پنجرہ جوڑ اکڑا پر کلاو ٹرین کی کین ہو لو پا اگا پنجرہ کی بن کرو پا اگی کی سلور و طرفو تے میخون اولا گول کل بے جٹکا داسی ورکولا سینہ کی بے میخون اتلل کل بے جٹکا پا شا ورکولا پا ملا کی بے میخون اتلل کل بے جٹکا پا سائیڈونو بے اڑو راڑو ہر طرف تے داغ بدن پا میخونو سورے سورے کرو التن با خولا با ایدا دا جون میں آشوا پا دری میں آشتے کی دا دلی نا ملتان اگر پا ٹرین کے راوستے دے دریم یاشتی پا پنجرہ کے بندے جعفر تانسیری تاریخو گورا زما دا کابرین دیوبن یو پروردتا گورا دا غا اندازی گفتگو تا گورا دا غی ایمان تا گورا ٹول بدنی اوبڑے اوبڑے شو پا ٹول بدن کی پی پاو نو شو لیکن الحمدللہ انگریز ورتوی اس امنا ہمیں تسلیم کرو جواب دیا رب کعبہ کی قسم میں تکے تکے بن جاؤں گا لیکن تیری سامراجیت کو قبول نہیں کروں گا انشاءاللہ زما خو آغا کابیرو امون خود آغا کابیرو بنقش قدم روانیو عزیزانو ما خود دیو بند بچونا دیر دیر ساوری دلی دی دیر دیر سمیلی دلی دی ما خود اہل دیو بند رفتار قتل دے گفتار میں قتل دے اندازی گفتگو میں قتل دا اخلاق میں قتل دی کردار میں قتل دے دا سبق انداز میں قتل دے او دارلو میں دیو بند سرم خپل لاس پلاس کی صرف پا دیو جور کرے دے یو زل دا سی پٹی روزے انہوں کے مواقع راغلی دی قسم دے پا کم کم زائے کی چھ موقع راغلی دا یو زل دارلوم میں دیوبان کے منگ دے سہار منز لروانو دارلوم کی دری جماعتو نے دی دارلوم 550 کنال رقبہ کے پروتے دے ہندو پا وطن کی دے یو نار دے انہیں نچالو شوے دے چھ منگ جماعت تا منز لتلو نو باہر دے زائے کی دے سہار وقت دے یو ہندو مندر دے دا سی 10x10 یا دا سی دمرا مندر باو ٹوٹل اگر ہندو پا گی غٹ ٹیپ لگو لے دے او پاگا ٹیپ کی
پاغی کے اغا خپل دا گیتا گانا لگو لے دا چہ حل تا دارلوم دیوبند کے دا سہر جمع ادری گی دل تا دے پاغا ٹیپ ریکارڈر باندے ہوم سوائے ہاما پاوا اغا خپل سسٹم چالو کرے دے منگ دارلوم دیوبند کے جامع مسجد کے منز تا ادری دو دا غسی وڑی وڑی کالمی لگی دلی دی قاری سے ابتدیز مائک لگی دلی دے آ دا قرآن تلاوت کئی او قرآن کریم کم دا غ تبارک اللذی جعل فی بروجا دارو کوئی چالو کرے دا قاری تلاوت چالو دے بل آیت کے طاہا ما انزلنا بل رکات کے طاہا ما انزلنا علیک القرآن لتشقا الا تذکرت لمن یخشا تنزیلا ممن خلق الارض والسماوات العلا دا آیت چالو دے قسم دے کہ داغ مندر داغ بگلو آواز دن نراتلو فبل اور توی مینن بلغون دی لیٹ زو چی دی اندو دی مندر پا خواکی لگو دریگو مندر سر ادریدو دارلوم کی جمع ادریدا قسم می دی پرب دی کعبی وی دی دارلوم تلاوت داغ مندر نوور پوری وطو اب نوی سم پا چگا مو نوی ما شا اللہ یرا نران یہ گوری دا دیر نر قوم دی دا او قسم دی منگا پا دی بانے فخر کیو گوری دی پا وجہ ومونگ جنت تزو ادری گئی بچے دے پٹکو والا ادری گئی لگ دے خلقو تا اگو رہی مخ کے دے ٹولو تا دا اگو رہی قسم نے سڑے پیاری کی چر تسو کی جیب کے وانے چیش اس کا تچر ازان تا دلتا سوٹ بوٹو درے دو ملے چولی ون ٹو تری کئی گو رہی بچو دی تا گو رہی دے خلقو تا گو رہی مخ کے دے خلقو تا ٹول ٹول دے خلقو تا مخ کے بچے او ون ٹو تری کئی انگریزی زانے جوڑ کڑی پا ایمانی ہوا آیا چی غیو طرف تا ولاری دے بل طرف تا ولاری تاسو با طول پا ایمان وائی آیا دا جنت دا دمخن را دوڑی گی کد آغا دمخن نانا طولو ہے چی سوک سوک وائی دا دمخن ما تا جنت خکاری آلا سوچت کئی پا ایمانی ہوا آئی دا دی علماء پا منگ احسان ندے دا دی ملنگانو یا ای پینز زر تنخوا دا یا ای دری زر تنخوا دا پا غی کم طول اور استا دا پسی خبری دی طول اور از منگ دا پسی ہر قسم ڈرامیم کو دا غیب باوجود چے دے دا دا دری وزارو دا پینزو زارو تنخواہ والا چے تنخواہ دا پارے چر تسٹرائی کو نکڑو او دا دی عمل تاو گو را چے زمان بچی او استاد بچی پا جب قرآن جاری کرو او زمان استاد جنت دا بوتلو سبب جوڑ کرو دے دا سے کنے دے دی تلوگو گو رہی سبحان اللہ ہوا ہی پچگا سم پچگا ہوا ہی سبحان اللہ دا بچے اس کی نہیں ما تا پا ایمان ہوئی ما بل رز سوابی یونیورسٹی کے بیانو سوابی یونیورسٹی ما اکثر دی یونیورسٹو سرم کار ڈیری ما گلاسگو یونیورسٹی کے بیان شو انگریزانو تا ہنزو یونیورسٹی کے میڈیکل سٹوڈنٹانو تا بچینا کے کم کم زائد چی رسیدل یونیورسٹی تا اللہ تعالی مواقع دا سراوستی چی دا خلق سر پشاور یونیورسٹی شوا نور شوے خیر بہرحال ما یونیورسٹی کے اغیی توی میں تاسو وائی گینی دا دا خلق چی دینو دی وی چی صرف مولا ما ورتوی قسم دے منگا تفریق ندر آوستے یونیورسٹی کم زما بچے دے کالج کم زما بچے دے سکول کم زما بچے دے مدرسہ کم زما بچے دے زوطان سائنس ٹیکنالوجیز دا کوم لیکن زو پا مدرسہ کی قرآن کریم دا کوم ما بچو توی میں بچو ما آتم پاس کڑے دے ما ٹکے نور ندے ویلے لیکن الحمدللہ چی کم یونیورسٹی تا ورچم دا غی پروفیسران دا سی ولاری پا ادب و احترام ما سر خبری کئی نو غی تا دا پتا دا چی دے پا ٹیکنالوجی نہ پوئے گی فیزیالوجی بیالوجی ورتقید پہ نہ پوئے گی انگلش پہ سر کو نہ باندھے نہ پوئے گی پہ اس چیز باندھے نہ پوئے گی لیکن منگ دے تلاس پہ نام والے ولاڑیو دومرا قدر والے ورکو اگی وجہ صرف او صرف میں دادا ما ورتوی دے دی سینی قران دے پہ دی سر باندھے پٹکے دے پہ دی مخ باندھے گرا دا دی وے چے دی قدر کا زکدا دے پیغمبر سنت تھی او زما دے اللہ پہ ذات قسمی ما دے پیغمبر دے سنت او طاقت پہ ڈیرو ملکونو کی لکتل دے ہر ہر داس وطنونو تتلم قسم دے چ پاگی ما سر بھئی یو رہبر او ملگرے نو اٹول خلق بچار چا پی رتاو او چی قتل بے قسم دے داغی ٹی ویگانو والا برال چی دا پکلا کم مخلوق دے دا سی بے غمائی کونی سے چی منگ تا سو آیا ما بزان سروے میں اللہ تا دی پٹکی لے سمر قدر ور کردے دے اللہ تا دی گیری لے سمر قدر ور کردے دے اللہ تا دی قرآن لے سمر عظمت ور کردے دے سمر مقام دے ور کردے دے سمر مرتبہ دے ور کردے دا رب کریم من قرآن سر منسلک و ساتا آمین وائی بچہ غبانی ابن بطوتا مشہور مورخ تیر شوے دے تا صبح نوم اوری دلی اوری دلیم دے تا بچے کم دے کہ اوری دلی وقت خوشتا تا سو سرکنا ٹیم شتا در سر ننا کچا سر ٹیم نی اوزی کنن چی اجازت والا ورکو ٹیم شتا در سر چا سر ٹیم شتا لاسو چت کئی
کم دے وخای را ته ټیم کم دے دا سرا تاسو سره کم دے ټیم او په ګړای کې دے تاسو سره خو نشته ګوره جمعات کې دروغ وي خدای ظالمانو په جمع باندې په شریکه باندې ټولو جمع غفیر دروغ وي ټیم په ګړای کې دے دی وای مونږ سره دے ټول لاس اوچتے ادا بوٹے بگو سره دا پٹکو دروغ وای از مونږ یو ملګری او سیکل روان کړو خکلی گیری وا یو سړی پیووالو هغه ورته وایي مړه سره د ګیری وای تا په ما هغه ورته وایي زما ګیره کې بریک نه دی لګېدلی خدای والیا ٹھیک ده که نه خیر بهر حال ابن بطوطا خپل تاریخ کې یو واقع ډېر عجیب لیکي ابن بطوطا وایي زه په یو سفر باندې روان وم مالدیب ته ورسېدم په مالدیب کې مې خلکو ته کتل چې هر یو بت ته په سجده باندې پروت دی هر یو بت ته په سجده باندې پریوزي هر یو د غیر الله عبادت کوي وایي زه م حیران وم و یو ځل د ماسپخین وخت دی په یو لار را تیرېدم هر یو سړی یو کور ته دننه کیږي چې څومره خلک را روان دی په دنیا خلک را روان دی او یو لوی کور دی هغې ته دننه کیږي وایي زه م ورسره دننه شوم چې ومې کتل په کور کې یو جینۍ ناسته ده ښکلې لباس یې ورته اچولی دی ښایسته جینۍ ده کالی پتري ورته اچېدلي دي ډېر ښایسته لباس دی ټول خلک ورته چاپېره ناست دي ټول ورته جاړي جینۍ م جړل وایي ما تپوس وکړو چې داسې دي وایي هغې وی چې دا زمونږ رسم دی او رواج دی هر میاش کې قران دازی کیږي چې تاسو غرزول شي د کمی جنې نمرا وزي هغه مونږ دې مندر ته د شپې بوزو او دې مندر ته یو جن راشي د شپې رڼاګانې شي هغه جن دې مندر ته دن نشي وای سحر چې کله مونږ لاړ شو دې مندر ته جنې مړ پرته او جن بیا مونږ ته سن وای لاړ شي واپس هر میاش کې مونږ دا چل کو کچر انکار کو وای ټول وطن را لخرابي خلک را لوجني علاقه کې را لفساد خوري ابن بطوطا وای ما ورتوی چنن لغوندې تاسو مال اجازه را کوي دی جنې په ځای به مندر ته ززم وای خلکو را توی چې ځانم تبا کې مونږ هم تبا کې وای ما ورتوی چې ما سره د جناتو یو عجیب نسخه پرته ده قسم دې تاسو ما پری دی جن به زما خواله ناراضي وای خلکو ټولو اجازه را کړو وای زمندر ته لاړم قران می ځان سره نیولو چې مندر کې څنګه کې ناستم قران می مخې ته کې خودو داغي تلاوت می چالو کړو وای د شپې جن راغې چې ما ته وکتل جن واپس او تختی دو ټول شپه تیر شو ما د قران تلاوت کولو وای سحر چې خلق کلم اندر دراغلل زاغه سي قران تناستم ما ته وی چې جن خو تا ته سونه وي جن خو مونږ تم سونه وي وج سوا وی ما ورته وی چې راشه دي کتاب ته وګورې ما بوت پرې خې دے ما غیر الله پرې خو دے ما الله ته سجده کولا او داغه د کتاب تلاوت می کولو زکه بچم ابن بطوطا بیا سوي وای د مالدیب تاریخ وګورا په دوه میاشتې کې دننه دننه په ټول مالدیب کې یو بت پرست کافر پاتې نه شو ټول خلک مسلمانان شو صرف یو د قرآن د اعجاز په وجه باندې هغه قرآن نن مونږ او تاسو ته دا دی پروت دی بے نوا پروت دی حضرت وی چې لکه ښځه وایي چې په 39 سال کې ما قرآن نه دی لیدلی سکول کې ټیچر دی خلکو ته وایي تاسو کورون نه مونږ دې دی لایبرری جوړو هر چا کره چې داسې کتابی هر چا کرا چې داسې کتابی چې داغه څوک مطالعه نه کوي اسی پروتی هغه مونږ لروړي سحر چې سو کلاس تراغه هر ماشوم سره پلاس کی کتاب او چې ټیچرې کولاوي هغه قرآنی ورته وي بچی داسې دي ټولو قرآن راوړې دی او بس زمونږ په کور کې د دې مطالعه نه کیږي نو مونږ قرآن داسې شاته غورځو مونږ قرآن مقدس ته داسې سپک ګورو اگر چې تاسو ته وایم ټول دنیا کې وګرځا بیا مدینی او مکی تلاڑ شا بیا پاکستان تراشا او زمونږ دی خطی کے پی کے تراشا دلته چې څومره اهل حق او قران والا موجود دی دا دنیا کې بل ځای په مکہ او په مدینه کې منشتا سبحان الله دلته موجود دی لیکن عزیزانو بیا دا ویل غواړم دا غی باوجود زمونږ حالت زار ته وګوره تاسو ډیر خوش قسمت دی چې تاسو په جماعت کې په مدرسه کې دی پټې پټې پټکو ته وګوري دی ماشومان ته وګوري دی ټولو قران کریم دغه پټې ماشوم ته وګوري اوس دا برګ ټوپې والا پاسو وچې یو زمون پټه کیم دی تاسو دا وګوري تاسو دته اسی دته وګوري دته ما غو کې مې بچې ګوره سوګ دی جیب ته وانه چې وي خجی بالکل بچ به هم ته روان شو دته تاسو وګوري دیم قران ته دلته ناشته اسی زدا یو تاسو کومه چې ستاسو دا یو یو بچې د کور نه راتلو
د د پلار به ذهن کې دا ضرور ویلی، د د مور به دا ضرور ویلی چې زه دا بچی جمعات ته مدرسې ته لیږم، د د په وجه به زه جنت ته ځم، د د په دې زړه زما الله قادر دی او که نه دی؟ ټول وایي قادر دی که نه؟ هغه الله دا د ده دا قول د ده دا زړه دا نیت زما رب ته پته لګېدلی، فرشتو ته به ویلي که نه چې دا ټول خاندان ورله جنت ته په دې برکت ولیږه. د دو په وجه به زموږ ستاسو جنت جوړیږي عزیزانو. دو سره د دې سره محبت وساتئ، د دې قدر وکئ، بیا د دې ملنګانو ور سره قدر وکئ چې دا پټکو والے تاسو ته ناست دي. د دې ملنګانو چې قدر وکړو، د مدرسې هم قدر وکړو، قسم مې دې پر رب د کعبې وینېغ بم الله جنت ته بوزي. اسې به مونږ کلمه ویلی ده، مونږ به ټول الله جنت ته بوزي. لیکن ما هغه حدیث، یو حدیث د اوږد طویل روایت دی، حضرت عمر نا، بخاری ترمیزی معجم تبرانی ټولو راغسته دی اکثر حدیث و کتابونو، لیکن پاغي کې یو عجیب وړه غند نقطه زه صرف ذکر کول غواړم. په دغه روایت کې دا دی چې پولیس رات اخو اسې طویل حدیث دی، ډیره مزه کوي چې بندې بیانې، لیکن پولیس رات نه چې دا خلق تیر شي نا، هغه خلق بسو کې دا قران والے به شي. مونږ او تاسو چې دې ځای ناس یو، د دې په برکت به الله مونږ پولیس رات نه تیر کړي یو. بیا به الله سوي دغه حدیث لغون ذهن کې کېدی، بیا به الله سوي، الله به فرمایي اے زما بندگانو، امام الانبیاء صلی الله علیه وسلم ارشاد فرمایي چې کله دا خلق زما د امت هغه خلق چې قرآن سره تعلق ساتلی، هغه الله تعالی د پولیس رات نه یا پر اکاګلو باندې یا په خویدو باندې یا په منډه باندې د خپل عمل په اعتبار سره دا بل طرف ته واړېدل، نو وای دی به په دنیا کې خو الله سره څوک جګړه تیزه خبره نشي کولی، الله به هلته دی له دا قوت ورکړی چې دی به الله ته وایي چې الله مونږ خو جنت ته رالو خو زمونږ هغه خپلوان دې څه کړل. دی به الله ته څه وایي؟ جګړه به کوي، الله زما خپلوان جهنم کې پاتې شو، ولې پاتې شو؟ الله به ورته وفرمایي زما بندگانو خفه کېږئ ما، لاړ شئ په جهنم کې چې ستاسو کم خپلوان پراته دي او تاسو یې دعوه کوئ چې دی کلمه ویلې و هغه ټول روچت کوي جنت ته راولی شي. نن هم نه وي سم په چغه باندې سبحان الله. یو لویه دنیا به دی جنت ته راولي، د چا به خپه سوځېدلی وي، د چا به لاس سوځېدلی چې دی ورته لاسو لګی، الله به ورله دا حکم ورکړی چې زما بندگانو جهنم ته چې لاړ شي هغې راوچتې پتا به اور اثر نه کوي، کله چې دی هغې راوچت کړي هغه به روغ رمټ شي او جنت کې به وغورځي. بیا به الله تپوس وکړي زما بندگانو تاسو څو کړل؟ دی به ورته وایي الله تا چې کوم حکم کړو په هغې باندې ما عمل وکړو. الله به وفرمایي زما بندگانو که بل څه غواړئ چې هم درته بیان کوم، بندگان به داسې نیغ نیغ ګوري. الله به فرمایي، او د دین مخکم په دغه روایت کې دا موجود دي چې د موسی علی السلام قوم به مرا غوښتې، اغه نه به الله ول تاسو کې تاسو به د چا عبادت کولو؟ اغه به ورته وي الله ستا د زوی د عزیر علی السلام عبادت هم کولو. الله به فرشتو ته وي دا ټول قوم پړ مخ جهنم ته وغورځوي. بیا به د عیسی علی السلام قوم راوستې شي، اغه ته به وي تاسو د چا عبادت کولو؟ اغه به ورته وي الله مونږ ستا د زوی د عیسی علی السلام عبادت کولو. الله به وي دین پړ مخ او غرزوا، صرف چې بچی بچی د محمد رسول الله امت به بچی. بیا په پولیس رات چې تیریږي دا سبت غرزیدلی، نو بیا به الله سو فرمایي، الله به ورته فرمایي زما بندگانو یې قرآن والو لاړ شي دی جهنم ته، کمو خلکو چې صرف د یو درهم مقدار هم نیکی کړي او کلمې ویلې دا هغه ټول راوچت کوي جنت ته راولي. دی به لاړ شي په سرډو په لکونو خلق برا اوچت کی او جنت ته ویرا ولی. الله به ورته فرمایي زما بندگانو زما خزانو کې زما جنت کې کمی نه راځي، اوس بس چل کوي، اوس ورشي چې چا په ټوله دنیا کې په خپل عمر کې د نیم درهم مقدار کمی، د دینار مقدار چا یو د نیکه کار کړی، د ثواب کاری کړی، غم راولی دی جنت کې شامل کړي. ما ته اوس پته ولګېده چې تاسو ریموټ باندې جب هم مال اوشلوله چا چغه نه واله په ریموټ څنګه مزیدار چغه یو ځل بیا ماشاءالله ماشاءالله. بیا به الله وفرمایي زما بندگانو لاړ شئ په جهنم کې چې کوم خلق پراته دي چې د وري د دانې برابر یو رتی نیکی کړي غم جنت ته راولی. راولی به څوک؟ تاسو ټول. ولی تاسو جماعت کې ناسی؟
ستاسو دا ایمان دی چې دا قرآن اعتقادی صحیح کتاب دی، نو ذکر راغلی یې. که تاسو قرآن نه منلو تاسو دلته راتلی، اگر چې خدای ټاپ رامیان بدر کې موجود شي چې دلته نو زیاره رامی توب بکی، لیکن بیا هم الله قرآن لراوستی. لوی خبره نه ده دا، دا غیب باوجود لکه تسه نه کې لکه سوره لوټه در نه پټی کې پاتې نشوا، بیا هم الله قرآن لراوستی، نو دا الله احسان به پزان نه منو. وای ټول ورپسې به د محمد رسول الله احسان نه منو، ورپسې به دې ملنګانو نن دې ملنګانو منی به سوک سوک به دې ملنګانو احسان منی لګلاس اوچت کې ستاسو سه پته لګی لاس صحیح اوچت کې کته کوي ما جب ملم دی اوس به دې بل خواړولی منی به کنه منی به ټول کنه. بیا امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمائی چی اللہ با بیا دا دی خلق و ببرکت باندے دا اللہ لپا سنگ دا کیفیت سنگ دے دا باز دے علم الکلام دے علماء پی پوئی گی کیفیت اللہ تب علم دے بلچا تا علم نشتا. اللہ با آغا لپرا ڈک کیو دا دنیا مخلوقات بٹول جنت تراو غرزئی برکت با د اهل قران نه چالو شوی، برکت با د محمد رسول الله د دې امت یانو نه چالو شوی. خالق ارض و سما به مونږ او تاسو ټول لپی جنت راکی ان شاء الله. قدر به کو سوک سوک به په ایمان ایمان د علما او قدر کوي دا چې ناس دی ملنګان لاس اوچت کوي الکه وی ټول ته وګوره چې لاس پکې خراړه مراړه خو پکې نشته ټول یې کنه کوي به قدر کنه دا مدرسې به هم قدر کوي کنه دا خپله مدرسه به آبادوي کنه آبادوي به دا آبادوي به انشاء الله. بل را سره یو وعده وکي هغې باندې به هم درته یو منټ کلپ چلوم لکه یو منټ کلپ. موږ نه خلک تپوس کی دا تاسو د قادیانانو دومره مخالف ولی یې؟ نو زه اوس کرتارپور بارډر ته هم نه ځم چې په هغې درته باس وکړم د 1947 کې کومه معاهده پر ابو باندې یا کرتارپور سنگ کولاو شوی دی تاریخ انداز کې. او ما حکومت تم ویلی دی او د اسلام آباد په چوک کې مې ویلی دی که زه دا دروغ ویم راشه ما تات کړی واچوا حقیقت به بیانوم ځکه سبا به قبر ته ځم. قبر ته چې مونږ او تاسو لاړ شو د دې طرف دیوال به د لکونو فوټو نه پلن نی ټول وای د دې طرف دیوال بنی په سر به تبای چې پرتی د هغې د پاره په منونو د پاسه د منونو په ټنونو خوره بنی پرته څنګه به تې راوځو بیا الله له به جواب خو ورکو که نه؟ هغه جواب د پاره تیاری ډیر ګران کار دی عزیزانو. هغه باس کې نظم صرف دومره ویل غواړم چې د قادیانی په عباراتو کې دا ضرور موجود دی که زه دروغ یم قادیانی دی په ما کیسو کې د میډیا په ذریعه ورته ما په لندن کې ویلی دی ما د دنیا په ډیرو ملکونو کې ویلی دی ماسکو کې مې ویلی دی داسې مې ورسره د پاکستان په هر ښار کې ویلی دی زما د ملګرو سره به هغه ویډیوز کلپ موجود وي د افسرانو مخکې مې ویلی دی د لوی لوی افسرانو د ټول لوی لوی افسران پاکستان کې هرې محکمه دی ته مې مخامخ ویلی دی چې قادیانی باقاعده داوی اسلام قربانی کې عبارت لیکلی دی وایي زه ستاسو د الله ښځه یم او هغه زما کټ ته راځي د ده خلاف به مونږ سره یو یی د عالم مجلس مټې به مضبوطه وی اوس په 18 فروری باندې د پیر په ورځ باندې سهار 8 بجې ستاسو د تیمرګری پر ریسټ هاوس کې چې کوم پروګرام انعقاد کیږي چې زموږ ټول مشران باغې لرازي او د قادیانیت په موضوع باندې به خلک پوهیږي نو تاسو نه تپوس کوم چې زه د ثوابه ناراضه یم تاسو چې د تلاش نه ځئ نو او ستاسو د پښتو مېلمستیا خو مشهوره ده غار چا ته پته ده چې دې غرونو علاقې ته شم دې خلکو کې مېلمستیا ډېرې دا زه تاسو له چاپلوسي نه کو چیرې نه لګوم حقیقت درته وایم نو ستاسو نه تپوس کوم چې موږ مېلمانه د هغه ځایونو نه راځو او دا وعده کوو چې که الله جمدي پرېښودو الله جمدي پرېښودو شرعي عذر نی موږ به ځان سهار 8 9 بجو له رارسو انشاء الله. تاسو نه تپوس کوم تاسو به قربانه د میزبانۍ دپاره ولاړ یې که به نه یې ولاړ نه نه په ایمان ایمان به وایي میزبانی به کوئ که نه ولې ولی ته به نه راځې هلا میزبانی به نه کوې زمونږه دغسې میزبانی به کوئ ټول که نه انشاء الله کوئ به. اوس تاسو نه یو تپوس بل کوم دا تاسو ټول په دې پوهیږئ
تاسو چې کله داسې د صدرامي توپ غوندې شی بازي علاقو کې انده لکان لکان یو بل ته اشاره کوي میرا وس را روان دي وای کنه نو داسې دا سپلای سنډې په منډه وسر روان یې یی کنه داسې یا زموږ د مردان کې اوس مخکې ورځو کې میچونو یونس خان را روان دي بل خان را روان دي عرفان را روان دي بل را روان دي دا په سرډو خلکو به یو بل له دعوت ورکو میسیج به خورې شوې او چې افریده راته نو اخو روډونه بند شو کنه افریده خو زموږ د ټولو زړونو سر دی کنه ٹھیک ده کنه استاسو نه تپوس کوم امام الانبیا صلی الله علیه وسلم زموږ د زړونو سر دی کچری مونږ په هغه کې میسیج چلو ورچاله دعوت ورکو په ایمان را تویل شي چې هر سړی به 500 کسوله دعوت ورکي ان شاء الله نه لاس اوچت کوي لاس اوچت کوي هیڅ پته نه لګي په ایمان الله ستاسو د لاسونه ویني ګوره په ایمان وایي کنه ان شاء الله په ایمان وایي کنه 50 کسانو لکم از کم زستاسو د ذلې نه يم تاسو نه ډیر سما کې اوسېګم شاه منصور سره زیده کلی کې لیکن الحمدلله که زه تاسو ته ووایم چې ما ستاسو د پروګرام دعوت بای فیس مخامخ چې کوم خلکو لور کړی دی نو که زه بلا لکه بلا مبالغه ووایم نو ما به کم از کم چې نی ما به 20,000 کسانو له دعوت ورکړی نو تاسو 500 له نه ورکوئ به کنه انشاءالله د پروګرام کې وخپله شاملېږئ عالمی مجلس چې کله درنه مطالبه وکړي پاټه پروانه دبل سه پروانه حاضری گئی به انشاء الله میدان تا قانونی جنگ بکو قادیانه بدی وطن نو باسو کنه انشاء الله قادیانه بدی وطن نو باسو کنه په شریکه باندې انشاء الله د چا غپلار ایرانه دلته نشي زیول انشاء الله تعالی دھمکیا دیتے رہو کچھ نہیں بنے گا انشاء الله یار ټیم کم د دی وای مشال څنګه سړی و نو زویم مردار سړی و الله ته به کنزل کول نو چا چې وجلې د مونږ غیته استقبال کو ور وخ دا مې ټولو افسرانو ته ویلي دي مخامخ کرنل حمزه د ایم آی سربراو مونږ یې میټنګ لرا وغوښتو ما ورته ویم جی تاسو په دې باندې کوم رپورټ چې ورکړی دی غلط هم ورکړی دی مېما ماسکو کې اولګرات یونیورسټۍ کې دا غاغه ارسه کتلی او چې هغه څنګه سړی و پلار یې څنګه سړی دی نو دا غي نه پس زمونږ عقیده او ایمان دا دی چې دا د الله د پیغمبرم ګستاخو د الله هم ګستاخو الله ګستاخو مونږ دغه ملګری نشو جوړې دی ان شاء الله نه لا سوچت کوي مونږ ملګری نشو جوړې دی ما سره ګواهان شته نن هم د عبدالعلی خان یونیورسټۍ یو ملګری ثوابه کې ملاو شو پروګرام یې عبدالعلی خان یونیورسټۍ کې مقرر کړی دی ما ته وی د مشال چې کوم خلق دی هغوی به په تا باندې سوالات کوي جواب به ورکې ما ورته وی مې زه بالکل تیار یم تر وزو خایا که زما بل ځای پروګرامونه بل ملک کې یم زه به در لزان را رسوم ما هغوی ته دا ووایه چې دا په کنزلو نه کېږي چې فیسبوک باندې ما پسې کنزلو لیکئ زما د دغې پروا نشته لاره کې راته کینې دا پروا مې ان شاء الله زما جان چې دی زما سا دا زما د الله په لاس کې دی چې کله مې غمړی سکندر ذوالقرنین ټوله دنیا فتح کړې وه الله مړولو بس مړ شو او چې الله سو وخت نه مړولو چا نشه مړولې زما پیغمبر باندې دارالندوه کې چې مشوره وشوه ټول مشرکین رالو کور نه چار چاپېره تاو شو زما پیغمبر ته روغ رمټ الله مدینې ته ورسولو داسې زما دا حضرت خالد بن ولید په جنگ اجنادین کې شپېته کسان ورسره دي د کافرانو د 60,000 سره مقابله کوي ماقام چې میدان کارزار وکتې شو مسلمانانو کې شپږ شهیدانو کافرانو کې شپږ زره مردارو موږ له څوک څه نشي کولی انشاء الله تعالی دغه پروا به د چا نه ساتي انشاء الله ټیک ده کنه ایمان باندې به مستحکم یو وایي په ایمان به مستحکم یو مشالیان او صف کې به نه شاملې ګو ان شاء الله لاس اوچت کې وایي په ایمان یې وایي ان شاء الله واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین دیما ته وایي یو درې شعر وایي هغه وایا خو زه به ورسره یو شرط ږدم که زما شعر سره تاسو یو کړی سره ان شاء الله دومره په چغه ونه وایي چې د ټرمپ غوږونه کاڼه کی بل کړی به بیا نه وایم تیار یې دیتا سوک سوک تیار دی لاس اوچت کوي ولې ته نه تیار کوټ والا نه تیار لاس اوچت کا چغه به وهي ان شاء الله نه به وهي وهي وا ټول ازما په خبره پوه نه شو وهي به ټول کنه ان شاء الله مونږ به بیا دې ظالمانو ته سوایو جس دھج سے کوئی مقتل میں گیا وہ شان سلامت رہتی ہے انشاءاللہ
یہ جان تو آنی جانی ہے اس جان کی کوئی پرواہ نہیں, سوچا ہے کفیل اب کچھ بھی ہو ہر حال میں اپنا حق لیں گے, عزت سے جیے تو جی لیں گے یا جام شہادت پی لیں گے, یہ بات آیا ہے دنیا پر ہم پھول بھی ہیں تلوار بھی ہیں, یا بزم جہاں مہکائیں گے یا خون میں نہا کر دم لیں گے.